تاسو چې هر ځای کې زمونږ دا پروګرام اوري زمونږ دا کوشش چې کوم ریکارډ کوو تاسو لپاره دا په دې اساس او دې بنیاد باندې شوی چې زمونږ دا خوږ ملګری امانت دوبه ته روان دی د خیره او دلته مونږ یو پروګرام کړی دی رحمت ولی دا هغه طرف نه دی په دې کې مونږ سره چې کوم دی نو د خپل کلي ټول ملګري او مونږ داسې بهر آؤټنګ دپاره روت یو نو دلته دې نوخار علاقې ته راغلي یو او دا نوخار هسې هم ډېر خوږه علاقه ده او ډېره زرخیزه خورې ده او خواږه خواږه خلک هم پکې شته مونږ سره پکې نن دوه مېلمانه نور هم چې کوم دی نو ډېر محترم زمونږ قابل قدر ماڼې کاکا او مسکین جان استاد هم پکې چې کوم دی نو موجود دي هغې ته هم پکې هرکلی وایو دا پروګرامونه خو اکثر په دې خوشحالۍ کې کېږي چې د دوو کسانو روزي وشي او د دوو کسانو مینې زیاتې شي نو پروګرام کېږي نن زما د امانت ته یو بل سره نالګې کېدو والی زمونږ په خوشحالۍ کې پروګرام کړی دی او دا نور پروګرام ټول د ماڼې کاکا طرف نه دی بهرحال تاسو زمونږ دا پروګرام وره کې په دې کې څه غلطي شوي د هغې نه بښنه غواړو او یقین ساتو چې ماڼې کاکا به چې کوم دی نو ما سره نوره دا یارانه چې کوم دی نو خو پخه پالي صحیح ده بالکل صحیح ده بالکل بالکل